نو ملګرو هیله ده چې ټول به روغ جوړ او د صحت جامې به هم په تن وي. یو ځل بیا هم د اجمل عزیزي چینل درنو لیدونکو مې غوښتل خپله دویمه ویډیو د هغه پوښتنو په اساس چې سوشل میډیا کې ملګرو مطرح کړې وې په فیسبوک کې او په واتساپ کې ماته مختلفې پوښتنې راغلې خو زیاتره پوښتنې همدا وې چې څنګه کولی شو موږ خپل فیسبوک خوندي وساتو د هکرانو په وړاندې یا د بل چا د لاس څخه خوندي وساتو. نن غواړم همدې برخه کې تاسو ویډیو کوم او هغه اهم معلومات درسره شریک کړم. نو که چیرې زما چینل مو نه سبسکرایب کړی نو درسره سبسکرایب یې کړئ. اجمل عزیزي په نوم چینل ده او دې ته ورته نورې ښې ویډیوګانو معلومات ترلاسه کولو لپاره زموږ چینل درسره سبسکرایب کړئ. نو دې لپاره چې ویډیو مې وړه وي او پر مفهومه وي ډایرکټ زه خپل فیسبوک ته او په فیسبوک باندې ګورو چې کوم مهم شیان دي. ګر چې مختلف نړیوال سایډونه وګورئ ډېر شیان دي دوی مطرح کړي دي د خپل فیسبوک خوندي ساتلو په خاطر. خو هغه نوي اپډیټ معلومات 2020 یا د 2020 کال چې کوم مهم معلومات او د فیسبوک خوندي کولو لپاره دي نو موږ همغه تګلاره باندې عملي کوو. راځو سیټینګ ته خپل ايدي او په دې کې سیټینګ ته راځو. دا ویډیو ما موبایل کې ځکه وکړله تر څو تاسو ډایرکټ پرې پوه شئ او د خپل موبایل له طریقه خپل اکاونټ خوندي وساتئ. نو دې لپاره چې خپل اکاونټ خوندي وساتو لومړی قدم کې سیټینګ ته ځو. سیټینګ کې مونږ اولین قدم چې کوم هغه کوو هغه یوزر لاګین ده. څنګه خپل لاګین خوندي وساتو. یو دا نه چې یوازې پاسورډ مهم ده چې خپل پاسورډ کلک وساتو یا پاسورډ خوندي وساتو بلکې ډېرې نورې لارې دي موږ کولی شو دې لارې څخه خپل اکاونټ خوندي وساتو. یو د هغه څخه یوزر لاګین ده. مثال که چیرې زما پاسورډ په یو بل موبایل کې بدون د دې نه دغه موبایل چې زه همیشه کاروم یو بل ځای کې یو بل کمپیوټر کې یو بل ولایت کې ما ايډي خوشي کېږي باید د هغه نه مخکې زه خبر شم یا د هغه لپاره یو بل فاکتور مونږه دې ته 2 فاکتور اتنټیکیشن ویل کېږي دې څخه استفاده کوو. د دې لپاره راځو فیسبوک کوم پالیسي چې لري دې برخه کې 2 فاکتور اتنټیکیشنز په نوم یو پالیسي لري. یوز 2 فاکتور اتنټیکیشنز دا صرف کې مونږ ډایرکټ ورکو انټرنیټ ضعیف خاطر سیټینګ زر نه راړی. نو کله چې دلته راغلو 2 فاکتور اتنټیکیشن کلیک کوو مونږ وایي ټیکسټ میسج په دې معنی هر څوک دې اکاونټ ته د لرې ځای څخه مثال بدون د دې موبایل نه بل ځای کې همدغه اکاونټ خلاصوي پاسورډ هر څه صحیح ورکوي. خو بیا هم زه وایم که چیرې خلاصیږي ورته باید یو ټیکسټ میسج کنفرمیشن وکړي. ټیکسټ میسج په دې معنی یو نمبر مونږ تاسو ورته ښیو همغه نمبر ته میسج وکړي او میسج کې کوډ دلته عملي کنټینیو مونږ نیسو او دلته دغه نمبر ما ورکړی دی دې نمبر ته به دوی په ځای د دې چې پاسورډ هر څه به صحیح خو بیا به هم دوی شپږ خانې کوډ لګي هغه کوډ به ورکوو او کنټینیو دې نه وروسته ګوره دلته وایي انټر 6 ډیجټ کوډ هغه موبایل ته به دا کوډ لګي او د کوډ په اساس موږ د هغه نه وروسته کولی شو که کوډ مو صحیح ورکړو خپل اکاونټ ته اکسس پیدا کړو. دا یو مهم فاکتور ته چې ګوره میسج ماته راغی او دې له طریقه زه کولی شم همغه کوډ ورکړم. دویم سټپ موږ په دې برخه کې چې کوم لرو هغه بل دویم سټپ دلته پرایویسي کې مونږ لرو. پرایویسي کې په داسې شکل لرو چې په پرایویسي سیټینګ ته راځو. پرایویسي کې مونږه دې باندې پرایویسي دې ته وایي مونږ محدودیت لګو. مثال هغه مهم شیان چې کوم دي د هغه له طریقه هکر دی مونږ تاسو لارې پیدا کوي مونږ تاسو اډرسونه پیدا کوي هغه باید مخفي وساتو. لکه کانټاکټ انفارمیشنز دا مونږ کولی شو دغه ان لیمیټ واړو یا ځان ته یا هغه تنها خپلو ملګرو ته او یا نور عام کسانو ته. نو مونږ کولی شو دې په وسیله خپل اکاونټ خوندي کړو. مثال زه وایم چې ما فرند لیسټونه یا ملګري فیسبوک کې څوک وګوري نو دې لپاره مونږ راځو دلته کلیک کوو څوک ګوري. دلته څو آپشن لرو پابلیک فرینډز ایکسپټ آل نیمي مونږ چې نه فقط ملګري زه خپل وګورم زه خپل ملګري سرچ کړی شم او هغه یې کوم دا دې له طریقه کولی شو چې مونږ خپل اکاونټ ته ډېر کومک وکړو. داسې اکثره شیان چې کوم مثال ایمیل ادرس ګورم ان لیمیټ اړوله خپل ایمیل ادرس باید هکر ته ونه ښیو چې دوی تاسو ایمیل ادرس باندې پوه شو همغه ایمیل ادرس باندې دوی اټیکونه شروع کړي. بل مثال فون نمبر ده اکثر ایډیګانې په موبایل نمبر باندې جوړیږي نو کولی شو چې موږ خپل موبایل نمبر دې خوندي وساتو. دغه هغه پالیسي منیج یور پروفایل کولی شو خپل پروفایل کې برډې او مثال کانټاکټ نمبر هر څه اړوند کوم شیان چې موږ تاسو ته خوندي باید وساتلی شي لکه دلته کانټاکټ انفو کې هغه موبایل شمیرې او مهم اکاونټونه هر څه موږ کولی شو چې په دې ځای کې خوندي وساتو او ان لیمیټ یې واړو. دا دویمه پرایویسي ده. او دریم قدم کې چې کوم موږ لرو
اکثره وخت زموږ آی ډي له لاسه ځي هغه خارجي یا نورو ویب سایټونو ته یا لینکونو ته اجازه ورکول دي. اکثره ملګري یو دم آی ډي داسې حالت ته واوړي چې د یو خارجي عکس یې د ټول ایمیلونه کوم پوسټونه چې وي هغه له منځه یوسي. نو د دې خوندیتوب لپاره بهترین دغه ده چې کوم ویب سایټونه تاسو خلاصوئ هغو ته د اکسس ورکولو اجازه مه ورکوئ چې دوی تاسو اکسس کړي. د اکسس لپاره موږ دلته یو برخه لرو په خپل سیټینګ کې، بیا هم ویب سایټ یو برخه لرو اپلیکیشن ویب سایټ په نوم. اپلیکیشن ویب سایټ راځو، یعنې کوم اپلیکیشن ته او کوم ویب سایټونو ته چې موږ تاسو اجازه ورکړې دې ځای څخه موږ کنټرولولی شو. راځو اپلیکیشن ویب سایټس اینډ گیمز. دغه اکثر وخت گیمونه موږ تاسو ته په آنلاین ډول موږ تاسو بعضې گیمونه فیسبوک په اساس کوو، هغه هم موږ تاسو نه اکسس غواړي. اکسس چې کله ورکوو تاسو ته وایي چې تاسو موږ ته اجازه راکړئ تاسو اکاونټ چیک کړو. کله چې تاسو د دې اجازه ورکوئ په دې معنی چې هغوی تاسو ټول اکاونټ کې باید وګرځي، هر څه چې وغواړي دوی کولی شي تاسو اکاونټ له طریقې سرته ورسوي. نو دې لپاره راځو اپلیکیشن ویب سایټ او گیمز باندې کلیک کوو. دلته ګورو، دلته که چیرې this setting is turned off ماته لیکلي، دغه تنظیمات ټرن آف کړي دي ما، یعنې هیڅ گیم هیڅ اپلیکیشن ویب سایټ ته ما اجازه نه ده ورکړې چې ما اکاونټ داخل شي. خو که چیرې تاسو دلته ټرن آن نو را به شي د ما چې ټرن آن په دې ځای باندې لیکلی ده، دې په ځای به تاسو ته ټرن آف لیکلی، دې په کلیک کولو سره به تاسو دا خدمات ټول بند کړئ. او بل دلته وی ریموو اپلیکیشن ادر یوز، هغه اپلیکیشن چې تاسو اجازه ورکړې دلته یې ښیي، دې ځینې کولی شي د دې ماینس که چیرې اجازه مو ورکړې دلته یې ښیي، نو دې ماینس یا د منفي علامې په وسیله تاسو کولی شئ هغوی ختم کړئ. نو دغه بل مهم اقدام ده، همدا اوس کوم ویب سایټونو اپلیکیشن ته چې اجازه ورکړي هغه له منځه یوسئ او نورو ته کوشش مه کوئ چې اجازه ورکړئ. بل مهم پوینټ هغه لیجیسي یا منیج اکاونټ ده، څوک د تا اکاونټ اونرشیپ وکړي. مثال خدای نخواسته تاسو مړه کیږئ یا خدای نخواسته تاسو باندې یو بل څه واقع کیږي، نو تاسو اکاونټ چاته باید اکسیسیبل وي، څوک دغه اکاونټ له منځه وړی شي، څوک دغه اکاونټ په لاس کې اخیستلی شي. دې برخه کې تاسو منیج اکاونټ ته راځئ او منیج اکاونټ کې تاسو خپل هغه څوک چې لیجنسي ده هغه ټاکئ. ما دلته ټاکلی ده، کولی شي دې نه ریموو کړي او کولی شي بل ورته اضافه کړي. ما دلته فعلا شته، تاسو به اډ راشي او اډ نه به کلیک کوئ، د هغه په اساس به خپل مثال زه دا ریموو کومه. دلته چې کله تاسو راشئ تاسو ته به ښیي چوز لیجنسي کنټاکټ، خپل لیجنسي کنټاکټ انتخاب کړئ. زه ورته یم نیکسټ، خپل فرینډ نوم به ورکړئ، مثال زه ورکومه چې شعیب منګل، او دې نه وروسته زه ورته دوی ته خپل هغه کوم کس چې ته انتخابوي هغو ته یو مسیج ځي چې آیا ته غواړې د دې کس هغه شي د لیجنسي کنټاکټ شي، ته ورته سینډ کړه، نو هغه به ریپلای ورکوي. کله چې ریپلای ورکړي د هغه نه وروسته کولی شي تاسو اکاونټ خپل کنټرول کې وساتي، لکه دلته موږ اضافه کړو. نو دغه مهمې لارې وې، تاسو باید خپل نظر کې ونیسئ او د دې عملي نظر کې نیولو سره د تاسو کولی شئ خپل اکاونټ خوندي وساتئ. نو که چیرې بیا هم زما چینل مو نه سبسکرایب کړی، درسره سبسکرایب کړئ او دې وخت نور ښه معلومات په پښتو ژبه تاسو ته وړاندې کیږي او تاسو سره به په ټکنالوژۍ په برخه کې مختلفو برخو کې کومک درسره کوي. تر بیا ښې چارې.